دی روسوال کړی دی چې مونږ په لنډ قاعده کینو یا په اخرنی قاعده کینو د دې ګوتې سره به څه کوو په دې مسله مونږ پوهک. دا خبره یې د ساتي چې د سنت طریقه ده په ګوتې سره اشاره کول، یعنی ګوته اوچتول او بیا د غیر لقول په منځ کې، د سنت طریقه ده. او دا اول نه د اخره پورې ته چې کله کینې په قاعده باندې التحیات شروع کو بس ګوته بس کې اوچته بکی، صرف دغه پورې د تشهود کې اوچتول الله اله الا الله په دې کې بس اوچته بیا به کته کې د ندی ثابت. ولی دې کې د ګوته اوچتول د توحید لپاره نه دي، در سره لپاره دي، در دعا غوښتو لپاره دي. د رسول سم یو طریقه دا و چې دعا به غوښته د ګوته به دې سینې ولو دې ګوته مطلب دی لاس اوچتول. تاسو به د عرب لیدلی زموږ خلک دې مسلې نه خبر، د بوډاګان او د اکثر رواني په لارې ځان نه شي د ګوته اوچته کړي او ذکر کوي لیدلی مګ نه دي. دې ګوته اوچتول مطلب دی چې ما لاس اوچت کړي دی الله ته. نو دې ټیم کې د ګوته دې لپاره نه اوچتېږي چې د توحید مسله بیانې. یا بعض علماء چې وایي چې کوم ځای کې د الله نوم راشي اوچتوي به نه، دې ځای کې د ګوته دې لپاره دی چې دعا غوښته کی نو دا به اوچتیم او لقی به هم. بعض علماء وایي صرف په اوچتې اشاره وکړه لقی به نه نه، خو په صحیح حدیثونو کې ثابت دي چې رسول زم بړه قوله نو اوچته به کې او دې شي به اوچته کې چې دا سری ټیټي، دا سری ټیټي دې شي نیغه به نه نیسي بلکې دې شي ټیټه به نیسي. او دغه ټیم کې سنت طریقه ده چې مونږ کوون کې به کم زی ته ګوري، مونږ کوون کې به هم دغه ګوتی ته ګوري او به به معمول لقه لقول دی ته وي. دا لقول نه دی خدا، بس کسان دی په زور لګي دا کته کول بره کول لی او په کته کول بره کول کې او په لقول کې فرق. او زه تعالی دا بوتل در کم چې دا وړه قوا وړه قول خدای دی دا یا دیس او ستاتم چې کته بره کا نو به کته بره وړي نه. دا بس مرګری دغه کې خو دغه طریقه نه ده، طریقه درې چې معمولی به لقه او لقه به سه کتبره به لقه، یعنی خی تر تو گستر ته لکه بعض علما جو خی او گست به لقه نه. او په دې باندې دلیل الحمدلله زموږ هر کار دلیل پرانا کې امام احمد بن حنبل امام نسائی دا روایت راوړل، د وائل ابن حجر رضی الله عنه روایت ته وی ما یورزوی چې زرا زمنن در رسول سم د مونږ ټولی نه ما چې د سنگ مونږ کې بیا وګد حدیث ته غوی دای وکړو دای وکړو وی به چې کله په اخرنی قاعده باندې کېناست نو دا غټه ګوته د دې منځنۍ ګوتې سره ولګوله او دا دوه ګوتې وړه او په هغې پسې چې کمی دایره ټولې کړې او دا بله ګوته کمه چې د مسواک ګوته ورته هم ویلی کېږي، سبابه د توحید ګوته ورته هم ویلی کېږي، تشهد او د کنزلو ګوته ورته هم ویلی کېږي، څوک چاته کنزلې کې هم دغه ګوته ورته لښي او د مسواک ګوته ورته هم ویلی کېږي په دې باندې مسواک هم کېږي. وی رسول سلم ثم رفع اصبعه دغه ګوته اوچته کړه فرأيته يحركها ما رسول سلم ولید چې څه کول لقول يدعو بها دعاء بغخته او د دینه دا ثابت شو چې دا په مخه نه لقه کم ځکه به لقه چې کم ځکه دعا راش الته به لقه لکه چې تلګه اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال وبدي سيزا كم زي كده عيدا غسر بالاخ دي زي كده يدعو بها. خبر صحيح مسلم كده روايه عبد الله بن عمر چې کله به رسول سم کېناستو په اخرنی قاعده باندې نو دا خی لاس به په دې خی ورون یا په دې پتون کې خودو او واشار باصبعه او په دې ګوته باندې به اشاره وکړه التي تل الابهام چې هغه په دې غټه ګوته بسیده نو اشاره مطلب یې نیولې به وه او هغه حدیث کې سره سره الو لقوله به نو دواړه حدیثونه چې راجمع کې نتیجه دا راووته چې کله ته په قاعده کېنې د اول نه د اخره پورې به دا ګوته اوچته نیولې دویم او چې کوم ځای کې دعا راځي نو هلته به څه کې هلته به لقه دا ګوته اوچتول د دغه لپاره د دعا لپاره. ذکر سعد رضی الله عنه وی امام نسائی روایت راوړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ما باندې تیر شو او ما د ګوتی او چتی کړو دعاګانې مو وخته د ډېری ګوتی او چتی کړې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم احد یوکا واشار بالسباب او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ګوتی دی سونه او دا تشهود دا ګوتی دا یو ګوتی خلک نیسی نو دا ګوتی رسول الله پاره شو دعا د پاره
نو کم زکی چی تا دعا کئی دعا تر چان غواری دعا تر چان غواری دا اللہ نا نو دا اللہ طرف تا با اشارہ ہوکی اور اللہ کم زکی دے ورہ پا عرش نا پاس ہے نو بس تا بدا گوتا اسی اچھتا کی ویلک کتا کی اچھتا بے کتا بے کی پا دے ورسی دے کہنا واللہ عالم